کومه جنډه باندې چې مونږ کافران شوي یو په کومه جنډه چې په مونږ اوس هم تهمت دي الزامونه دي څوک وایي د کافرو جنډه ده څوک وایي د کمیونسټ ده په هغه جنډه یو وایي کابل نه واخله تر ټکه سره ده ټکه سره ده کابل نه واخله تر ټکه سره ده ټکه سره ده زمونږ د سرو لیونو ځمکه سره ده ټکه سره ده ستاسو درنې درنې زیړېږي د هیبت نه ورته زمونږ په منه سره ده سپکه سره ده ټکه سره ده بیا ووایه ستاسو درنې درنې زیړېږي د هیبت نه ورته زمونږ په منه سره ده سپکه سره ده ټکه سره ده زه په بابړه کې په وینو لمبېدلی شهید پاس په دیوال مې جنډه ځکه سره ده ټکه سره ده په بیرغونو کې یو ځان ته مقام لکه په پیغلو کې ملک اسره ده تک اسره ده زما جنډې ته ګوري نور خلک په کور کې وایي هغه د بره الوتک اسره ده تک اسره ده د شعر نه مخکې شعر بیا وایي زما بیرغ زما بیرغ په بیرغونو کې یو ځان ته مقام لکه په پیغلو کې ملک اسره ده تک اسره ده او زما جنډې ته ګوري نور خلک په کور کې وایي هغه د بره الوتک اسره ده تک اسره ده ستا د سالو زما د خړ څادر اثر دی پکې لکه د یار غوندې نازک اسره ده تک اسره ده ورځ به راځي چې د اغیار د خولې به هم اورمه سره ده واقعي سره ده بېشک اسره ده تک اسره ده او ما د دنیا نقشه کې خپلې پښتونخوا ته کتل لکه د یار په مخ ځوانک اسره ده تک اسره ده او د سرو ګلونو ضرورت کوي نو تا ته به وي زمونږ خو بې د سپرلي ځمکه اسره ده تک اسره ده منظر که وجني زنکدن کې به هم داسې وایي برګه او توره نه ده تک اسره ده تک اسره ده ډېره مهرباني چې ډېره مننه په ډاګه کا کومه جنډه تک اسره ده دا د باچا خان جنډه تک اسره ده دا د اوسني ان پی والا جنډه تک اسره نه یادوم چې کومه فلسفه د باچا خان ده چې کوم منشور چې کوم قانون د هغه زه نن هم هغه سره ولاړ یم اوسنو سره نه یم ولاړ